سلامونه د لندن د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت د زنا سپایم د امریکا دفاع وزیر په یوه اعلان شوي سفر کابل ته تللی او هلته یې له ولسمشر غني او امریکایي پوځیانو سره لیدلی دی. په افغانستان کې د ښځینه پولیسو کموالی څومره پر ورځني ژوند اغېز کوي او حکومت یې هلته پلان لري او که نه، په اړه یې ځانګړی رپورټ درته لرو. په یمن کې د سعودي په مشرۍ ایتلاف له امله د وسلو پلورلو پر لویدیځو کمپنیو نیوکې ډېرې شوي دي. ولې؟ خبرونه کې پرې نور حال درکوو. له دې ټولو سره سره برازیل کې د ښځینه فوټبال لوبغاړو ستونزې، افغانستان کې یوګا او د کرکټ او فوټبال ګڼ نور خبرونه او رپورټونه د نن د لوبو په خبرونه کې. جوړ پخیر نړۍ دا وخت خپرونه کې لنډ خبرونه او نورې ډېرې په زړه پورې کیسې درته لرو، نو که کولی شئ تر پایه راسره اوسئ. د امریکا د دفاع وزیر اشتن کارتر په یوه نایلان شوي سفر کابل ته تللی او هلته یې له ولسمشر غني او امریکایي پوځیانو سره لیدلی دی. ښاغلی کارتر وایي د 2012 کال تر پایه به 8400 امریکایي سرتیري دغلته پاتې شي. وایي امریکا به تر 2020 کاله 15 میلیارد ډالر له کابل سره مرسته کوي. سید عبدالله نظامی نور جزئیات لري. د امریکا د دفاع وزیر اشتون کارتر په یو ناڅاپي سفر افغانستان ته راغی. لومړی په بګرام هوایي اډه کې د غلطه له امریکایي پوځیانو سره یې ولیدل. عموما امریکایي چارواکي د کریسمس په ورځو شپو کې دغه ډول سفرونه کوي. ښاغلی کارتر له پوځیانو لیدلو وروسته په ولسمشرۍ ماڼۍ کې د افغان ولسمشر محمد اشرف غني سره ولیدل او وروسته په یوه خبري غونډه کې را څرګند شو. د امریکا دفاع وزیر وویل چې له افغانستان سره ملګرتیا دوامداره ده. نوموړي په افغانستان کې د ترهګرۍ په وړاندې مبارزه د سیمې افغانستان او نړیوالو په ګټه بلله. د امریکې دا ټینګې ژمنې، واکونه، ځواکونه او مالی مرستې د دې ډاډ ورکوي چې موږ نه یوازې د خپلو افغان ملګرو ملاتړ کوو، بلکې د ترهګرۍ ضد ماموریت ته هم دوام ورکوو تر څو په راتلونکي کې هیڅ ترهګره ډله دلته په ټنځایونه ونه مومي. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی که څه هم نوې خبرې ډېرې نه درلودې، خو د امریکا له مرستو یې مننه وکړه چې په تیره 14 کلنه جګړه کې د افغان ځواکونو ملا ورتړلې ده. که څه هم د باراک اوباما د ادارې له لوري د افغان ځواکونو د ملاتړ او له کابل سره ښې اړیکې په ځانګړي ډول له ولسمشر غني سره شنول کې ښې ادبي، ولې په دغه بله میاشت کې امریکایي ولسمشر ډونالډ ټرمپ واک ته راځي او سپینې ماڼۍ کې به د معلومه نه ده چې د افغانستان په تړاو څه نظر ولري. دغه نظر چې باراک اوباما درلود همداسې وپاتې شي او کبل څه به کیږي، ځکه د ډونالډ ټرمپ بهرنۍ پالیسي تر اوسه څرګنده نه ده. سید عبدالله نظامی و همدغلته افغانستان کې پاتې کیږو. افغانستان ښایي په نړۍ کې پولیسو لپاره تر ټولو خطرناک ځای وي. روانه ناامني، نیمې اسانتیاوې او خپله ټولنه خطر یوازې سړو ته نه دی، د ښځینه پولیسو حال تر هغو هم بد دی، ځکه خو افغانستان کې ډېرې کمې ښځې د پولیسو دنده کوي. زه د بی بی سي د سلو ښځو لړۍ لپاره کابل کې یوه تر ټولو بوختې پوستې ته ولاړم. ومې لیدل چې د ښځینه پولیسو کموالی څومره پر ورځني ژوند اغېز کوي او حکومت یې هلته پلان لري او که نه. د کابل یوه تر ټولو بوخته لار د افغانستان شمالي ولایتونو ته د دې ښار دروازه. هر ورځ پرې زرګونه موټر تیریږي. سړي، ښځې او ماشومان ټول باید تلاشي شي. اووه کاله همدا د فوزیې دنده وه. دلته یوازې دوه ښځې کار کوي. د دې لویې لارې د ټولې تلاشۍ مسؤلې دي. خدای وزنۍ لار نه ده چې نورو ښځینه پولیسو ته اړه ده. افغانستان 160,000 پولیس لري، یوازې 3,000 یې ښځې دي. ما چیزی ښه نه میفهم دغه، نه پوهیږم چې ښځې ولې کمې دي، خو خوشحاله بشم که نورې راشي او کار وکړي. هیواد ورته اړتیا لري. د کابل د پولیسو په ملي اکاډمۍ کې راتلونکي ډله روزل کیږي. دا ځوانې ښځې یوه خطرناک او نامعلوم ژوند ته تیاری نیسي. سلام علیکم. دوی وایي وطن ته په خدمت ویاړي، خو پوهیږي چې دا له خطرونو ډکه دنده ده.
راحت کای اسباب دی نر دی شزینه قی خړه لیدا پر ارسک او خزه چې دا خپل خپل ځان به جرأت غنه لیدا وای چې مونږه خزه مونږه د کور نه وتلې نشو او چیشته نسی د کور نه وتلې ته کولای شي کته ځان ته امدا حق ورکې خدای چې حق درکلې به یو نر بچوکی هغه چې خدای درکلې هغه د ایتای یو رو رخصتن نشي واخانه اگه بگی ترس هست نه ما ترس میخوام نمیتونم با یونیفرم بیام کارختیا وایم وای رشته موږ ویریګو په خپل یونیفرم کې پر سړک نه شوتلای ذکراته خنه دی لامنیتی په لاو او هم د خلکو له نظر د خلکو نظر بیرون کړي موږ ویریګو زما لوی ویره لا نام نه ده هر وخت ویز او امتیاز بین با افغانستان ممنوع تمامیت با افغانستان چی مرد باشه چی زن باشه دارای حقوق و واجب مساوی می باشه در مقابل قانون یا به طور مثال مادی پولیس وایی لا دیری حتی که ویچی لا نوری دیری خزی پولیس رو تراجل بکری. دیری حتی اکری دیم او پرمختگی هم کرده. برای اولین بار امسال خوشبختانه ما بر د لومړی ځل لپاره سکل لمک سره خزینه پولیس د لیسانس تر درجه زده کړې کوي موږ دلته پولیس اکاډمۍ کې د ظرفیت لوړولو کورسونه هم لرو تاسو سو ټولګي ولیدل 15 دی او دوی د ساتنمنانو لپاره دی همدارنګ مو سکل 250 خزینه پولیس ترکیه ته د روزنې لپاره هم ولېګلې کورسای 4 نیم او 6 پاه و هم چنه کورسای ارتقایي ظرفیت درته بیرته د کابل په شمال دروازه کې د فوزیه د کار بلورس په ختمېدو ده خو سبا به بیا چربانک محل ورته راخوځيږي ګوري به او په تمه به وي تر هغو چې یې مرستې ته نوري ورځي اوس هم یو څو نور لنډ تازه خبرونه د سویلي کوریا پارلمان د ولسمشر پاک وین هی استیزا لپاره رایه ورکړه پر دې تور دی چې له خپلې دندې ناوړه ګټه اخیستې او له اساسي قانون یې سرغړونه کړې ده اوس به بیرمن پاک دنده پرېږدي او د اساسي قانون محکمه به پرېکړه کوي چې آیا په دایمي ډول یې له دندې لرې کړي او که نه ادعا کېږي میرمن پارک خپلې یوې ملګرې ته بې ځایه سیاسي اغېز ورکړی و چې هغې یې له مخې له لویو کمپنیو مرستې ترلاسه کولې د سوریې پاوز وایي په تیرو 24 ساعتونو کې تر 8000 له ډیرو سوریانو سره مرسته کړې چې د حلب په ختیځ کې د یاغیانو تر ولکې لاندې سیمو ته سویمونه ووزي له دغه ښاره رپورټونه وایي جګړه یو څه ورو شوې ده په عین حال کې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو دفتر وایي داسې رپورټونه یې ترلاسه کړي چې وایي زرګونه سړي له هغه وروسته چې د حکومت تر کنټرول لاندې لویدیځ حلب کې سیمو ته اوښتي نو تری تم شوي دي او امریکایي پاوز وایي له هغه رئیس چې دوه کاله وړاندې په عراق او سوریه کې د اسلامي دولت ډلې پر ضد د امریکا په مشرۍ ائتلاف پیل شوی دی تر اوسه د دې ډلې لږ تر لږه 50,000 اور پکې وشل شوي دي د امریکا پاوز یو لوړ پوړي چارواکي به ویل شمېرې ښیي چې په سیمه کې د امریکا محدود شمېر سرتیري او هوایي ځواک یې پر دې ډلې اغېز کړی دی په یمن کې د سعودي په مشرۍ ائتلاف له امله د وسلو پلورلو پر لویدیځو کمپنیو نیوکې ډېرې شوې دي په دې ډله کې چې نیوکې کوي یو کس د بریتانیا د بهرنیو چارو وزیر بارس جانسن دی خو د دې هیواد لومړی وزیر بیا پر ده یعنی خپل د بهرنیو چارو وزیر باندې سترګې برګې کړې دي سعودي تیر کال په یمن کې د ایران پر ملاتړ یاغیانو پر ضد عملیات پیل کړل ځکه هغوی خپل ولسمشر له هیواده جلاوطنۍ ته مجبوره کړ دې جګړې نږدې 4000 کسان وژلي دي دوی په غرونو کې وو او بسګر بازار ته پلار وچه جټ حالت کې راغلی په حیران خار کې لاس کسان وژل شوی او لاس ډیر نور ټپیاندی ما خپل ملګری په وسپونو کې ولیدل ټوټه ټوټه شوی وو په وسپونو کې لغړیدل انداز لکه انسان چې په خپل غوړیو کې سوزي کی دوی ولسی خلک دوی یوازې خپل ګټه ته پتمو د برتانی ترڅنګ امریکا او نور هیوادونو پر سعودي د میلیارډونو جنگي الوتکه او نور پوځي وسایل پلورلي او له سیاسي پلوه هم د دې ائتلاف د جګړې ملاتړ کوي اټکل دی د سعودي د جنگي الوتکو نیمایي برتانیا ورکړي لکه د الوتکه چې د سکاتلاین پر اسمان پروازونه کوي د دې هوکړو ارزښت چې بم غرزون کې الوتکه هم پکې دي سباندې 4 میلیارډ ډالر ته رسیږي بریتانیا سعودي ته پوځي سلاکاران هم ورکوي خو په دې جګړه کې هر ډول خکیلتیا او واک ردوي د هیوادونو ترمنځ دا ډول پیر او پلور قانوني دی خو په یمن کې د ولسی خلکو د مرګ ژوبلې ډیروالی او د جنگي جرمونو تورونو بریتانیا اړکلچه د بشري حقوقو د کړکیچ مسله راپورته کړي
دا یاغیان چې ملاتړ یې ایران کوي د جګړې لومړۍ کرښې ته روان دي. د سعودي او برتانیا له نظره اصلي ملامت دوی دي. د بشري حقونو د څار ډلو پر دوی د ولسی خلکو د وژنې او بریدونو په ګډون د جدي سرغړونو تورونه پوري کړي. خو حوثیان چې د نړیوالو منل شوی حکومت نه مني نړۍ په دوه ګونی چلند تورنوي. دا حکومت قانوني بڼه نه لري. په ټاکنو کې یوازې یو کاندید و. بریتانیا ولې په سوریه کې د قانوني حکومت پر ضد د یاغیانو ملاتړ کوي؟ دوی هغه وخت د قانونیت خبرې کوي چې ګټه یې پکې وي. په هوایي برید کې وژل شوي او ټپي شوي کسان لا هم روغتون ته وړل کیږي. کریم په سر او پښو د بم پرچو وهلی. مور او اتلس میاشتنی ورور یې وژل شوي دي. دوی له اخلاقي پلوه اوس د هغه تاوان برخه دي چې برېتانیا ورسره مخامخ ده. له یمن لرې برېتانیایي ساشا دنج درې میاشتې وړاندې د پاراګلایډ په مرسته له شمالي روسیې په یوه سفر پیل وکړ. موخه یې د سوان مرغانو تعقیبول و چې ډېر کله ژمي کې له یوه ځایه بل ځای ته ځي. دا وایي غوښتل یې وپوهېږي چې ولې د دغو مرغانو شمېر ورځ تر بلې کمیږي. بی بی سی ورسره پر سفر ملاشوه. لباتو سره د ساشا دینج سفر خپل پای ته ورنژدې سوی چې د انګلستان تر اوبو راواورې نو خپل هدف ته به ورسیږي. خو دا سفر به یې تر ټولو د ننګونو ډک وي. دا درې میاشتې کیږي چې دا د باتو سره سفر کوي او د هغو لار څاري. دا غواړي پوه سي چې ولې د دې مرغانو شمېر په دې وروستیو کې دومره په لویه کچه راکښته سوی دی او هم د لارې په اوږدو کې خلکو ته د دې مرغانو په اړه معلومات ورکوي تر څو هغوی یې ښکار نه کړي. فکر کوم دا به ډیره ډارونکې وي ځکه داسې یو پړاو هم پکې راځي چې ځمکې پلو د راښکته کېدو هیڅ چانس هم نه وي. له باتو سره دا سفر اسانه نه و. ساشا خپل زنګون دومره بد ژوبل کړی چې اړه سوه خپل پراشوټ راکمه ماشین داسې جوړ کړي چې سفر پکښې وکولی سي. د دې لارښوونکی راب کینی راته واضح کوي چې ولې د دې دغه 2 کیلومتره سفر له خطرونو ډک دی. کله چې له اوبو نه تیریږي نو د ټولو پیلوټانو په زړونو کې یوه ویره وي ځکه که په دې سره ژمي کې په اوبو کې ولویږي نو دوی به یقینا هایپوترمیا سره مخامخ شي او بدن به حرارت له لاسه ورکړي. اوبه ډیرې سړې دي. دا د دې دا کار وکولای سوی. دا لومړی ښځه سوه چې له فرانسې انګلستان ته په دې پراشوټي ماشین کې راواوړې. ساشا بیرته کور ته راستنه سوه. دا ډیره ویروونکې ده کله چې پوه شئ اوبو کې له راښکته کېدو پرته بله چاره نه لري. خو کله چې بیا دا ګړنګونه آسته پراخیږي نو هر څه ورسره اسانه شي. ډیر ښه و. د دغو بتو شمېر چې هر کال سفر کوي په دې وروستیو کلونو کې له 90,000 څخه 80,000 ته راکښته سوی دی. ساشا خو دا دې خپله خواري وکړه. د دغو بتو په څیر ورسره والوته او د خپلو بڼو لرونکو ملګرو ساتنه یې هم وکړه. د بی بی سی پښتو تلویزیونی خبری خپرونه نړۍ دا وخت ویلی همدومره وه. نو د خپرونې دوهمه برخه مو لوبه ته ځانګړې شوې ده چې مزه یې راسره اوسئ که کولی شئ بیرته راستنیږو. لندن کې د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت ته یو ځل بیا ښه راغلاست. د نن د سر خبرونه د امریکا دفاع وزیر په یوه نایلان شوي سفر کابل ته تللی او هلته یې له ولسمشر غني او امریکایي پوځیانو سره لیدلی دي. او افغانستان کې ډېرې کمې ښځې د پولیسو دنده کوي ځکه روانه نامي نیمې اسانتیاوې او خپله ټولنه کې ورته ډېرې ستونزې په مخ کې دي. خطر یوازې سړو ته نه دی، د ښځینه پولیسو حال هم تر هغو بد دی. په خپرونه کې مو په اړه رپورټ درلود. اوس هم د لوبو وار دی. نو ایمل پسرلی لا ناروغه دی، دعاوې ورته کوي او لوبې ماته راپاتې دي. برازیل کې د ښځینه فوټبال لوبغاړو ستونزې او افغانستان کې د یوګا په اړه رپورټونه لږ وروسته درته لرو. پیل د کرکټ په خبرونو کوو.
د افغان کرکټ لوبډلې او انګلستان لاینز د څلور ورځنۍ لوبه کې د انګلستان لاینز لوبډلې په دوهم وار کې 211 منډې وکړې او افغانستان ته یې د 211 منډو هدف وټاکه. افغانستان د درېمې ورځې تر پای 18 منډې کړې وې او درې لوبغاړي یې سوځېدلي وو. افغان توپ اچوونکو کې یو وار بیا راشد خان وسلید، شپږ لوبغاړي یې وسوځول. افغان لوبډله د لوبې ګټلو لپاره ډیرو منډو ته اړتیا لري. دوی په خپل لومړي وار کې 203 منډې کړې وې. دا لوبه متحده عربي امارات کې کیږي. مورلی ویجی په اویاو او یوچارا پوجارا په وتل ویختو منډو نه سوځېدلې دي. دا بله لوبه ده تر دې وړاندې انګلستان په خپل لومړي وار کې 400 منډې وکړې. ټول لوبغاړي یې وسوځېدل. هند د ټیسټ لوبو په دې لړۍ کې 2-0 مخته دی. د هند او انګلستان لوبه وه. مارتا ویرا د سلوا د روان کال په اولمپیک لوبه کې د برازیل د ښځو فوټبال لوبډلې مشره وه. هلته ورته تر ډیره د یوې اتلې په سترګه کتل کیږي. په برازیل کې فوټبال لوبه خورا مشهوره ده. د سړو لوبډلې یې 15 ځله نړیواله اتلولي ګټلې، خو په پرتلیز ډول بیا د ښځو فوټبال پکې دومره ډیر مینوال نه لري. مارتا د سلوا وایي د فوټبال فدراسیون هم ورته پام نه کوي او برازیل کې عام ولس هم د ښځو فوټبال ته بخسترګ نه ګوري. د فوټبال په ډګر کې د خوځو استازي توپ کوي. مارتا د خوځو د فوټبال په نړۍ کې تر ټولو تکړه لوبغاړې ده. له فوټبال سره یې دومره مینه و چې خپل هیواد برازیل ورته پری خود او خپل ټاټوبي بهر لوبيږي. اوله کله کوم سه یو چینه ټپو شپشکلانه و ما چې لوبي می پیل کړې. هر وخت می غوښتل چې مسلکی لوبغاړې سم. خلکو فکر کاوه چې لرزول کې کار کوم. هغه وویل فوټبال د هلوکانو لوبه ده او یوازې هلوکانې کولای سي. غوښتل می چې هغه ته د فوټبال په میدان کې جواب ورکړه. د فیفا لوري مارتا 15 کاله د خزو د فوټبال د کال لوبغاړې شوه. د ریو اولمپیک کې برخه واخیسته او د خزو فوټبال یو ګام نور راوړاندې کړ. په برازیل کې د خوځو پر فوټبال د 8 کلونو لپاره بندیز لګیدلې وو. د بندیز د لری کېدو یو کال کې د چې ایملی لیما وزیږیده. دا اوس په برازیل کې د دغه هیواد خوځو د فوټبال لومړنۍ روزون کې ده. É claro que todo dia a gente tem que provar algo diferente, tem que provar que nós merecemos estar. موږ باید هر وخت ځان ثابت کړو. دا چې موږ به دې ارزو چې دلته یو. موږ داسې کلبونه لرو چې پیسې او نظم نه لري. ډېری نجونې باید پوره هڅه وکړي چې د ولس کلنې لارې په څیر ولوبېږي. چیرې چې زه اوسېږم هلته د ښځو د فوټبال کلب نشته. زه باید 2 ساعت سفر وکړم او دغه ځای ته راشم. لاریسا په اولمپیک کې د لوبېدو ارمان لري. مارتا او ایملی دیتا پیغام لري. په هیڅ ډول شرایطو کې به پر شا نه ځي. ته به د ستونزو سره مخ کېږې. په هغه څه چې مینه او باور لرې باید مخته یوسې. که زه د فوټبال د مسلکي لوبغاړې ارمان لرم، نو یوازینی څه چې زما مخه نیسي هغه به زه پخپله یم. زما لپاره فوټبال زما هر څه دی. او فوټبال کې بیا بیګا شپه د اروپا لیګ په سیالیو کې مانچستر یونایټد خپله لوبه وګټله، خو ساوث هامپتون له لوبه ووت. مانچستر یونایټد زوریا لوهونګز لوبډلې ته 2-0 ماته ورکړه. د اروپا لیګ سیالیو د 22 غوره لوبډلو پړاو ته ورسېدل. یونایټد لپاره زلتان ابراموویچ او هنریک میکټرن ګولونه وکړل. ساوث هامپتون بیا هاپول بایرشیوا سره لوبه یو یو برابر کړه. د مانچستر یونایټد روزونکی جوزه مارینیو د خپلې لوبډلې پر لوبې وویل. It was strong mentality. It was very determined to fight against this difficult adaptation and is doing that in the best way. He worked really hard physically, tactically. The talent, we know that is there. The talent was what we bought and we knew what we were buying.
د جوزای مروی نیونو خبرې خو په انګلیزي درته وکړي هلته چې په پوښې وياست او بخنه غواړو د دغه تروتن لامل د هغې تارون کې ډلې مشر چې د روسیې لوبغاړو لخوا د ډوپینګ یا د ناقانون درملو د کارولو په اړه یې پلټنې کولې. په خپل رپورټ کې وایي تر زرو ډیرو روسي لوبغاړو د څلورو کلونو لپاره په پرله پسې توګه د لوبو پر وخت منع شوي درمل کارولي دي. ریچارډ مکلرن په خپل رپورټ کې د روسیې د اولمپیک پر کمیټې او استخباراتي ادارې تور لګولی چې په ډوپینګ کې یې له لوبغاړو سره مرسته کړې خو روسیې دا رپورټ په بشپړه توګه رد کړی دی. که د فوټبال مینوال یاست او لوبه یې ګورئ نو ژیر او سور کارت سره به هم کارتونه به هم پیژنئ. د لوبې پر مهال لوبڅار واک لري چې د ناوړه چلند له امله لوبغاړو ته ژیر کارت ورکړي یا یې بیخي له لوبې وباسي. کرکټ کې بیا تر اوسه دا خبره نه وه. اوس د کرکټ نړیوالې شورا داسې یو وړاندیز منلی چې کرکټ لوبه کې هم ژیر او سور کارت پلی کړي. د لوبې پر مهال که لوبغاړي سره جنجال کوي او یا یې چلند ښه نه وي نو لوبڅار به واک ولري چې د حالت کابو کولو لپاره لوبغاړی له لوبې لرې کړي. یوګا پیژنئ؟ ډېری یې خلک په جنوبي آسیا او هیوادونو کې کوي. اوس افغانستان کې هم دود شوې ده، ډېر مینهوال لري. اوس کابل کې د بدني روغتیا ډېر کلبونه شته په ځانګړي ډول میرمنو ته د یوګا روزنه ورکوي. فرید نظری هم یو ټولګي ته ورغلی و. د درد او شکنجې اسویلای نه دی په پټ مخ له نورو میرمنو سره. دا تمرین د دوی د زړه غوښتنه ده چې وایي روغتیا او ذهني آرام ورکوي. دلته هغه میرمنې او زده کوونکي راځي چې ډېرې ذهني بوختیاوې لري او اړتیا ویني چې دلته باید تمرین وکړي. او ځینې داسې کسان هم شته دلته چې ډاکټر ورته ویلي دي چې د یوګا تمرین وکړي ځکه دوی ژور خفګان لري. په دوی کې داسې هم شته چې باوري دي د یوګا تمرین به یې وجود ښکلی وساتي. په ټوله کې په افغانستان کې ډېری مېرمنې چې په کور کې کار کوي اړتیا لري چې یو ښکلی اندام ولري ځکه چې دوی ډېرې نازکې دي. دا شیبې لکه د خوب لیدلو هڅه او خاموشي یې د ساه ویستلو لپاره د یوګا د تمرین برخې دي. د یوګا ورزش لپاره دې کلبونه ته ډېرې مېرمنې راځي تر څو د خپل ورځنۍ روحي، جسمي او ذهني ستړیاوې له منځه یوسي. یوګا له هند افغانستان ته راغلې او تر ډېره یې میرمنې کوي. افغانستان کې دا اوس څو کلبونه فعال دي. یوازې دلته 50 میرمنې تمرین کوي. ښایي نورې نړۍ کې ورزش وي خو دلته ورته میرمنې د درملنې په سترګه هم ګوري او په ډیره پټه خونه کې یوګا پاللې. فرید الله نظری، بی بی سی، کابل. نو دا خبری خبرونه مو هم همدلته پای ته رسیږي او د لوبو خبرونه خو که مو پوره نه وي لیدلې او یا غواړئ بیا یې په خپل وخت کې وګورئ کولی شئ ځکه د 24 ساعتونو لپاره پر ویبپاڼه باندې پرته وي. هلته کولی شئ بی بی سي پښتو ټکی کام ته ویډیوګانې، مرکې او ډېر نور په زړه پورې مطالب پکې موندلی شئ. خامخا به مو خوښ شي. نو خبرونه مو همدومره وه. تر سبا ماښام 6 بجو ښه وخت. ښه شپه.